لایو خو افغان حکومت هڅه پیل کړي څو د نوي جوړ شوی حکومت لپاره کابینه بشپړه کړي. خو بلور بیا اندېښنې دادې چې ګویا یا د ګمارنې به څومره په معیار برابرې وي، او یا خدای مکړه د وزیرانو په تقرر کې به افغان حکومت له بهرنیو فشارونو څخه خالي نه وي. بیا د خوست ولسونه دعوې دادي چې د تېرو حکومتونو په څېر په راتلونکي کابینه حکومت کې هم د دوی ځای نشته. سلام، وخت مو په خیر. زه جنت امین یم، له غرغ رادیو ټلویزیون څخه مو د دمګړی تود بس لیدو اورېدو ته رابولم. پر همدې موضوعاتو نن راسره د بس میلمانه دي په خوست کې لیکوال، ژورنالیست او د روانو چارو شنونکی ښاغلی زید شاه انګر، د شیخ زید پوهنتون استاد مستر فاروق جان منګل، د چارو شنونکی صاحب ګل فرهاد. درې واړو ته ښه راغلاست، وایي مننه کوو پیل کې. خو چې زموږ بلنه مو منله تود بس ته راغلی، پیل هم له انګار صاحب څخه کوم. انګار صاحب، هر کله چې د حکومت د جوړښت مسایل رامنځته شي نو ولایت هڅه کوي څو خپل کدرونه ور پیشنهاد کړي، اما خوستیان بیا د صنعتي پارکونو، هوایي ډګر او یا هم د ترانزیت په مسله کې بوخت کړي. ستاسو په اند کومه وایي د خوست لپاره اړینه ده، ترانزیت مسایل او یا هم د قدرونو ګمارنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. استاد فاروق جان منګل ته، همداشان فرهاد صاحب ته، تاسو ته، د غرغ تلویزیون ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. مننه. سلام. دا اندېښنې متاسفانه د ډېر وخت نه یو خوستوالو سره شته، استاد شته کورونه، ځکه چې کله داسې سیاسي او ملي بهیرونه چې باید د افغانستان په کچه په هغې کې خوستوال هم ونډه ولري، فعاله ونډه اخیستې ده، د مشاهدې وړ ونډه اخیستې ده، د هغې جملې نه چې ډېره مهمه پروسه ده، یوه مهمه سیاسي پروسه ده، هغه د ټاکنو یا انتخاباتو مسله ده. هر ځلې چې جمهور رئیس کاندید شوی دی، بیا کامیاب شوی دی، په دې کې د خوستوالو د رایو ونډه ډېره بارزه او د لیدلو وړ ده. هر جمهور رئیس ته خوستوالو د 98 نه 95 نه نیولې تر 98 سلنه پورې رایې ورکړي، آن تر دې پورې چې په لومړي ځل چې کله د جمهوري ریاست انتخابات ترسره کېدل، د ترزیو قوم قومي تړون وکړو، چې هغه قومي تړون بیا موږ چې کله د خپلې سیمیزې راډیو نه هغه راپورټ خپور کړو، دا ډېر ورو ورو بالاخره دا لاړو نړیواله میډیا کې هم انعکاس پیدا وکړ، چې دلته یعنی یو څوک ده د قانون خلاف یا یو قوم ده. حال دا چې هغه مسله د قانون د انتخابات د ټاکنو مسله، دوی خپل هغه ډېر ژور احساسات په داسې یوه پرېکړه کې دوی څرګند کړل، یا ژور ملاتړ یې په پرېکړه کې څرګند کړي، چېرې دا په حقیقت کې د ټاکنو سره د دوی زړه تړنه وه، چې ټاکنو سره یې زړه وتړو او په پراخه کچه ووتل. همداسې په دې نورو دورو کې، خو لکه موږ چې مخکې ویلي دي، بار بار مو ویلي دي، هم په فیسبوک پاڼو مو ویلي دي، ټلویزیونونو په راډیوګانو کې، په مجلسونو کې، په ډېر تعصب سره باید دا خبره یاده کړم چې له تېرو 18 کلونو نه تر اوسه پورې خوست همیشه په څنډه کې، په حاشیه کې پاتې شوی دی. زموږ یوازې کابینې مسله نه، بلکې موږ مهمه مسله دا ده، چول دا چې موږ د افغانستان په کچه چې کوم لوی سیاسي او ملي تصمیمونه نیول کېږي، په دې کې متاسفانه په هماغه تصمیم ګیرۍ کې خوستوال هیڅ ونډه نه لري، په نشت حساب ده، نشت نه، حتی بیخي شته نه، ځکه چې هلته د خوستوالو معاصر حضور ډېر ضرور دی. کله چې موږ په تصمیم نیونه کې نه وو، که موږ 15 وزیران هم په کابینه کې ولرو، سبا ته بیا ایسته کېږي، بیا بل وزیر دوی پی وز باندې ټکی، دا د یوه مسله. بل لکه د کلتورونو مسلې ته راشو، همیشه دپاره که په تېرو کابینو کې یا اوس فعلا دپاره په دا روانه تېره دوره کې، اوس نوې دوره خو اوس پیل شوې ده، په دې کې که مویینیتونه دي، که وزارتونه دي، که په دې کې والیان دي، که په دې کې قومندانان دي، که موږ دا هم حساب کړو چې یاره موږ ته یو قومندان دی ونې چېرې مقرر کړی ده، دا ټول د خوستوالو د نظر پوښتنه په دې کې نه ده شوې. دوی د خپلې خوښې کسان مقرر کړي، یعنې دا داسې نه ده، یا د دوی خپلې وړتیاوې، یا د دوی خپلې سلیقې، یا د دوی خپل هغه پسله اړیکې چې په شخصي ډول دوی تامین کړي دي، یعنې داسې نه دي شوي چې د خوست د هغه قربانیو په نتیجه کې چې دوی
د ټاکنو په ورځو کې ورکړي دي، شهیدان یې ورکړي دي، زخمیان یې ورکړي دي، په کلیو په بانډو کې وسلوال بریدونه شوي دي د بیلابیلو ډلو دخوانه. یعنی دا ټول قربانیو ته په کتو دوی هیڅ ډول د خوست د مدني ټولنې سره، د خوست د روشنفکرانو سره، د خوست د قومي مشرانو سره، عالمانو سره، استادانو سره، ښوونکو سره هیڅ ډول داسې مشوره یې نه ده کړې. تاسو کېنئ، حد اقل یو وزیر معرفي کوي، یا حد اقل یو ولي مونږ تاسو ته تعینوو، مونږ ته یې رامعرفي کوي، یا مونږ یو معین مقرروو. خبره داسې ده چې ویل کېږي چې حق ورکول کېږي، نامه غوښتل کېږي. دلته د خوستوال هغه یو څه نه څه پاتېتوب داسې نه مني. ستونزه په مونږ کې هم شته، ستونزه په مونږ کې ځکه شته. زه دا زه خپله شخصا باید په دې اعتراف وکړم چې مونږ هغه ورځ باندې ګرمېږو چې کله هلته د ویش خبره روانه وي. مونږ اوس فعلا دپاره د څه مطالعه کېږي، د دوې درې میاشتې چې په خوست کې د سراسري انسجام دپاره په بېلابېلو فکران درې څلور ګروپونه په دې باندې کار کوي چې د خوست یو انسجام رامنځته کړي. مونږ همیشه دپاره انسجام چې رامنځته کړی دی، یا چتر رامنځته کړی، دا موقتي ده، موسمي رامنځته کړی دی. یو دایمي بنیاد مونږ نه لرو چې مونږ هم په ولایتي اداره باندې، هم په مرکزي اداره باندې، هم په نړیوالو باندې داسې د فشار یوه وسیله وو چې هغوی هېڅکله مونږ دا ورته هېڅ ورته وم نه وایو چې مونږ ته یا چوکی راکا، یا وزیر راکا، یا مونږ ته دا پروژه پلي کړي. دوی خپله مونږ غوښتنه وکړي، ځکه مونږ دا د فشار د وسیلې په حیث باندې د خوست کې سره د ټولو ظرفیتونو مونږ هماهنګي نه ده رامنځته کړي، انسجام نه ده رامنځته کړی. یو داسې انسجام چې هغه واقعا اوږدمهاله وي، چې هغه هم لنډمهال وي، هم منځمهال وي، هم اوږدمهال وي، هدفونه د خوست لپاره ولري. دا مونږ خپله دا زمونږ ستونزه هم ده. ډېره مننه انکر صاحب، ډېره مننه. تاسو ته بیا هم راګرځو. صاحب ګل فرحات صاحب، تاسو زمونږ د وکیلان صاحبان د دې لپاره چې د قدرونو په تکرر پام وکړي په ترانزیټ مصروف دي، آیا ترانزیټ حیاتي ارزښت لري؟ مننه کوم. اول خو د میز ګډونوالو مشر جنرال انګار صاحب ته، همدا ډول استاد محترم فاروق جان ته، منګل صاحب ته نیکي احترامات وړاندې کوو. تاسو ته او ستاسو د طریقه ټولو خوست میشتو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او احترامات تقدیموم. راځو دې ته اساسي موضوع لکه څه ډول چې انګار صاحب بحث وکړو. اساسي موضوعات که چیرې کې موږ اساساتو باندې فکر کوو، که چیرې موږ په بنیادي د رنز په درملو فکر کوو، نو هغه دا چې دلته د یوه قوي انسجام، د یوه قوي ثابت خوشموله ادرس نشتون دی، دې کې شک نشته. دا یو مسله. دویمه مسله دا چې د ترانزیت مسله هم سره د دې چې د خوست لپاره مثلا لکه څه ډول چې باید مخکې شوی وای، هغه کارونه یا هغه اولیا ضرورتونه تر اوسه پورې هیڅ نه مد نظر نه دی نیول شوي. لکه مثلا د ترانزیت مسله تر دې دمه پورې په اتلسو کالونو کې یو طرفه نه شوه. سره د دې چې دقیق هم امکان هم لري، قانوني هم ده. مثلا دا په د لوی جرګې لکه څه ډول چې اساسي قانون دی، او یا هم څه ډول چې مرکزي حکومت ادا کوي، هغه سیم نه ده. دا تیر بسر ده د خوست ولسونو لپاره، ځکه دا باید شوی وای، نه شوی وای. یوه دا موضوع. او دویمه موضوع د دیغ سره نوره اساسي مسایل دلته چې موږ ته نه دي شوي چې هغه په اساسي ډول د تشکیلات دي چې مثلا په نظامي او ملکي اداراتو کې تشکیلات تر دې دمه پورې موږ همغه د ولسوالۍ تشکیلات یا همغه د نن نه څلوېښت کاله مخکې چې ولایت شوی دی، همغه تشکیلات دي. په همغه تشکیلاتو نه کوم ستونزو سره چې موږ مواجه یو، د امنیتي ستونزو سره، یا د خدماتو د عرضې د ستونزو سره چې موږ ولس د حکومت ترمنځ واټن ایجاد شوی دی، اساسي نقاط دلته دي چې موږ کچیرې کې د ولایت د ننني نفوس چې دی سره دی چې موږ سره په نفوس کې هم دلته غش شوي ده، د مور او میرې چلند شوی دی. مثلا موږ ته پنځه چوکۍ د پارلمان همدا ډول د ولایتي شورا پنځلس چوکۍ دا دي تقریبا د کله که موږ د انتخاباتو قانون وګورو تقریبا دا د پنځو لکو د نفوس هغه دی سهم دی چې دا موږ تقریبا په داسې حال کې چې زموږ نفوس څه کم دوه میلیونو ته رسیږي، د یو نیم میلیون هم اخوا غواړي که دقیق محاسبه موږ وکړو سرشمېرنه.
وکړو بل اساسي ستونزه زموږ دلته دا چې زموږ تشکیلات نه دي شوي او د تشکیلاتو سره څنګه کې په خوا کې لکه څه ډول چې د خوست په د جغرافیې او سیاسي یا ستراتیژیک لحاظ نه مهمه نقطه یا مهمه دروازه بلل کیږي بنا ان په هغه ساویه د خارجه نمایندګیو تبو تلاش دلته تر اوسه پورې نه ده شوی حتی د نړیوالو د سیمه ییزو هیوادونو دپاره دلته په خوست کې زمینه سازی یا لبینه ده شوی چې دلته سرمایه گذاری وکړي دلته خپل فعالیتونه وکړي مثلا خپل تجارتی سیاسي وکړي بنا ان دغه ټول هغه اساسات دي لکه څنګه چې مشر انګار صاحب هم یو څه اشاره ورته وکړه خو باس پرې وکړو دلته موږ باید اصلا په اساساتو کار وکړو پاتې شوه ترانزیت دا زموږ حق دی دا براکې دا به کوي خامخا پاتې شوه چې په نننیو شرایطو کې دا اړین ده چې موږ بحث په ترانزیت وکړو او که په تقرراتو وکړو رضو دې ته زه په دې کې د انګار صاحب د نظر سره همغږی یم خو دلته یو شی شته چې موږ هر وخت دپاره په پرمحورۍ باندې عقیده جوړه کړې ده یا عقیده لرو چې په علمي لحاظ نه پرمحوري چې ده دا زموږ درد نشي دوا کولی دلته باید سیستم محوري موجوده وي دلته باید خلک سیستم ته ژمن اوسېږي نه پرتپلنه او نه هم پرتپلنې ته خلک ژمن پاتې شي یا عقیدمند پاتې شي نو زما هیله دا ده چې دلته خلک باید یو سیستم لکه انګار صاحب چې یو سیستم ایجاد کړي یو ثابت ادرس ایجاد کړي د آرک سره په مهمو ملي سیاسي مصالحو او مسایلو کې رغنده دخلت ولري رول ولري تر څو پورې چې موږ په سیاسي مصالحو کې په سیاسي مصلحتونو کې دخلت نه وی لرلای مین رول مو نه وی اخیستی دا هڅه موږ نوي کړي سالم سیاست موږ نوي کړي تر هغه پورې به موږ د دې ستونزو سره کړي ګو زموږ اساسات دي خو په نن سبا وخت کې د وکیلانو په زما نظر دا دی چې د خپل وکیل صاحبانو نه هم چې نه تنها چې تاسو په ترانزیت کې مصروف پاتې شئ د ترانزیت سره په اساسي تشکیلاتو په اساسي ثابت ادرس کې هم تاسو باید کار وکړئ چې دا زموږ لپاره حیاتي مسلې دي ډېر مننه کوم ودان منګل صاحب تاسو بیا هر راګرز پر حاصل اوس دروند استاد منګل صاحب ته ورګرزو منګل صاحب یو دولت د پرمختګ سبب قدري پالیسی ده تاسو به تشوي ده کچېره وړ قدرونه په مناسبو پوسټونو ونه ګمرل شي فکر کوي چې تاسو ته به هلومه مې لیکه چړو چوس اړو دوړ روان ده مننه د لوی یو بخون کې خدای په پاک او سپیشلی نوم جنا ګنګر صاحب کازینی صاحب هم سب تاسو او تاسو د تلویزیون په ساتت ټولو درنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او احترامات تقدیموم خورا مهمه مسله ده بدبختی دا ده چې نه یوازې وروستۍ ګمارنې بلکې که موږ د افغانستان کې د ګمارنو تاریخي پس منظر ته هم وګورو دلته دغه د کادرونو په ګمارنه کې یوه اصطلاح ده چې میرټ بیس ورته وایي دغه ګمارنې میرټ بیس نه دي یعنې د لیاقت وړتیا او استعداد پر اساس نه دي بلکې بالکل شایسته سلاري تک خو لاندې شوې ده دلته هر څه د مصلحت په اساس ترسره شوي دي بیګا ما یو خبر لسته چې نږدې د یو کس په اړه چې اوس هم په دغه نوې کابینه کې هم یو وزارت معرفي شوی یولس فرامین صادر شوي دي یعنی په دې معنی چې دومره قحط رجال ده چې په دې وطن کې نور د وړ او هغه د داسې کسان چې هغوی پر موضوعاتو حاکم دي یا د کار وړتیا لري هغه نشته مسله دا ده چې که موږ وګورو دغه اوبه له پاسه خړې دي مسله دا ده چې لکه مخکې شنګار صاحب ورته اشاره وکړه که موږ د دولت دغه بڼه وګورو سنټرلایز بڼه ده یعنی هر څه له مرکزه کنټرولیږي کله چې په مرکز کې تصمیم نیول کیږي بیا د ولایتونو څخه هم بیا د اطرافو څخه هم خپله ورکیږي ځکه چې هر هغه تصمیم چې په مرکز کې ونیول شو هر هغه تصمیم هغه پرېکړه چې په پلازمینه کې نیول کیږي هغه که ښه وي او که بد وي هغه تطبیقیږي دا یو لوی تشویش دی شاید تاسو خبر اوریدلی وي چې پیپا او ټیپا چې دغه د ټاکنو اړوند دوه بنسټونه دي د هغوی په وروستي راپور کې داسې هم راغلي دي چې پارلمان ته
تیرو وکیلانو چې هغه یو ځل یو دوره دلته وکالت کړی وو و درسلنه کامیاب شوی دی. یعنی د پاتې کسان ټول ځوانان دي. خو بدمرغی دا ده چې پارلمان تر اوسه په ملي مسایلو کې یا د ملي موضوعاتو په اړه یا د هیوادنیو موضوعاتو په اړه هیڅ نه وه داسې پرېکړه نه ده کړې چې یوه تاریخي پرېکړه وي. که موږ ګورو سره دې چې دولتي اړخ کې به یا په دولتي چوکاټ کې به هم ستونزې موجودې وي. یعنې په دې د استاد محترم سترګې پټې شي چې دوی په تذکیرو کې د افغان ملت کلمې کارونه چې حیاتي ارزښت لري د دوی لپاره نور هغه پرېکړې چې مثلا قوانینو ته نور مسؤلیتونه دوی ته وتر غاړي ستاسو هدف دا ده چې خپل مسؤلیت نه دا د کړی که هماغه ډول چې په کار دنه سره دې چې د مشرانو جرګې او پارلمان یا د ولسي جرګې وکیلانو دا خبر رد کړې ده. د دوی په باور د دوی په وینا چې موږ د هیوادنیو مسایلو د یو شمېر حساسو موضوعاتو په اړه خورا جدي او اغېزناکې پرېکړې کړې دي. خو د ټیپا او د پیپا چې کوم راپور خپور کړی هغوی ویلي دي چې دوی هیڅ نوه داسې پرېکړه نه ده کړې په دې وروستیو میاشتو کې چې نوی پارلمان کار پیل کړی دی. مسله دا ده چې یعنې دلته وړتیا نشته. دلته موږ لکه کاظمي صاحب چې ورته اشاره وکړه موږ په افرادو باندې پانګونه کوو موږ سیستم ته کار نه دی کړی. مسله دا ده چې تاسو وګورئ یعنې یو شمېر کسان چې په مسلسله توګه لکه ما مخکې چې ورته اشاره وکړه چې د یوه کس په اړه یوولس فرمانونه صادر شوي دي یعنې دلته نور قحط رجال دی. مسله دا ده چې موږ باید دا ګمارنې میریټ بیس وي موږ باید دا ګمارنې د وړتیا او استعداد په اساس باندې وکړو. دلته خو لومړی بدبختي دا ده چې ویش وویشل د صلاحیتونه او هغه د مصلحت په اساس باندې هر څه وویشل شول کلیدي بستونه وویشل شول. نو که چیرې کلیدي بستونه وویشل کېږي دلته بیا له ولسمشر نه هم په هغه ډول چې د صلاحیت هغه صلاحیت کمیږي. یا نشي کولی چې په رښتیا هم وړ کسان هغه کسان چې په رښتیا په هغه فیلډ آف اکسپرټایز کې یعنې هغه څه چې د ده ساحه ده په هغه کې تجربه لري ښه پوهېږي هغه پر دنده وګمارل شي. بدبختي دا ده چې دلته هر ګمارنه چې ده د مصلحت په اساس ده نه ده چې د لیاقت او وړتیا په اساس ده. تاسو بیا راګرځو دنګر صاحب لور بیا ورځو د یو هیواد اقتصادي پرمختګ لپاره البته ترانزیت یو وړین عنصر ده. که د دواړو هېوادونو تر منځ هغه توافق ته ونه رسیږي مثلا دواړه جنبه په دې راځي نه چې ترانزیت وشي بیا شونې ده مثلا راځم چې ترانزیت ډېره مهمه مسله ده. یا موږ تاسو چې خپل بندر نه یادو یا علم خان بندر سپین بندر تورخم ده ځکه افغانستان یو داسې هیواد دی چې هغه په وچه کې پروت دی. هغه هیوادونه ډېر لوی اسانتیاوې لري د صادراتو وارداتو دپاره چې هغوی بهر سره بهر څنډه پرته دي. موږ نږدې ګورو په دې خلیج هیوادونه داسې پاکستان او ایران حتی د موږ د ګاونډي ټول هیوادونه یوازینی افغانستان دی تقریبا چې په وچه کې پروت دی. د نږدې هیوادونو د غیر زموږ شمالي ګاونډي هیوادونه تاجکستان او داسې مهم د موږ لپاره ترانزیت ډېر مهم دی. یا بندرونه چې موږ دي پاکستان سره دي ایران سره دي ازبکستان سره د ترکمنستان سره د ایران سره موږ باید بندرونه ولرو یعنې تګ راتګ لارې ولرو چې هغه د نړیوالو قوانینو پر اساس باندې د ترانزیت ټول اصول ټول قوانین په هغې باندې تطبیق شي. ځکه ترانزیت مسله خو یو خو د بندر مسله ده. اصلا ترانزیت خو هغه مال دی چې یو هیواد دی د بل هیواد د لارې دریم هیواد ته استوي. دا د ترانزیت قانون دا ده. موږ دا خو درسته ده چې دا هغه د دواړو هیوادونو په خوښه باندې کېږي ځکه موږ پاکستان سره غلام خان بندر پرانیزو د دواړو هیوادونو موافقه پکې شان ده. خو دلته اصلا داسې دی چې هر هیواد خپله ګټې ګوري. دوی که چېرته موږ د غلام خان بندر چې کراچۍ بندر ته 400 کیلومتره نږدې دی دوی منځنۍ آسیا ته مرکزي آسیا ته بالاخره تر روسه پورې که چېرته پاکستان دا دوی اسمان محاسبه کړې ده. دا چې مثلا اوس دوی ځینې بهانې به کوي یا به ځینې خبرې کوي خو هغه دې لپاره چې دا شرایط داسې آماده شي ځکه هر ملک د خپلو اقتصادي ګټو دپاره کوشش کوي چې بیلابیل فیصله پروګرامونه مخکې کړي تر څو یو بل هیواد یې ورسره وویني ځکه دا فیصله لکه یوه چنابازي هم ده چې مثلا موږ د غلام خان بندر چې کله پاکستان سره ترانزیت کوو دوی هم کوشش کوي چې دې بندر نه باید ډېره ګټه موږ واخلو. موږ هم کوشش کوو
ابل زما په فیسبوک پاڼه باندې ولیدل نه پنځه سمره به دقیقې دا خبره چې دوی دا شرایط لري پاکستان چې بس موږ به د پاکستان د لارې هند ته تجارت نه کوو یعنې د هند سره به موږ حال دا چې که چېرته یو وارې بندر ترانزیټ کېږي دا زموږ قانوني حق زموږ حتی هغه خپل اصول لري هغه هسې ترانزیټ څه اصول چې دي زما جنس به ځي دي ځای نه کنټینر به بار وي په هند کې به خلي کېږي د هند به راځي دوی هېڅ حق نه دي هم نه لري دا تلاشي کې چې چېرته ودروي نو داسې به حتمي نه ده چې موږ یوازې په دې باندې دا فیصله کړو دا خبره داسې ځواب کړو چې دوی به نه وغواړي زه وایم چې دوی غواړي ځکه دوی افغانستان ته ډېر زیات ضرورت لري بل دا چې اوس سنۍ دا روانه پالیسي د افغانستان د حکومت هم که دا تغییر ونه خوري په همدا شکل روانه وي چې دا د افغانستان یو څلور لاره دی او دا د وصل په نقطه باندې بدلوو که چېرته دې ته دوی ژمن پاتې شول نو پاکستان هم مجبور دی چې موږ سره دا ترانزیت ومني حتی بنګوره ټکې هم راسره ومني ځکه دوی په ګټه څومره چې یو د دوو ملکونو ترمنځ ده او یا د دویم ملک له لارې د نورو درېمو ملکونو سره دوی تجارتي راکړه ورکړه ولري د دوی په ګټه هم ده زموږ په ګټه هم ده نو فکر کوم چې خو که بیا تاسو خبرې په ځواب کې که چېرته ونه غواړي نه شي کولی معلومه خبره رسلی نه شي ډېره مننه کورمدان دوستانو موږ د بحث نیمه ته رسېدلی یو د بحث په نیمه کې دما لرو له دمې وروسته بیا هم بحث دمام لري له موږ سره پاتې کېږي دوستانو له دمې وروسته مو بیا هم ومنه بحث ته ځو مستقیما د بحث دومه نیمایي به منګل صاحب په لوري ورځو منګل صاحب په خوست کې په هره برخه کې د لسانس ماسټري او دکتری په کچه خبرونه لرو ولې هغوی ته خو کونه ونه غواړو واضح خبره ده چې باید د خپلو کتنونو دپاره موږ غږ پورته کړو هغه که د ولایت په کچه وي او یا هم په مرکز کې په بیلابیلو بستونو باندې د هغوی ګمارنه وي بدبختي دا ده چې موږ یوازې باید په دولت باندې هم نیوکه ونه کړو مخکې هم په بحث کې ورته یادونه وشوه زموږ ځوانان زموږ وکیلان زموږ روڼ دي د مدني ټولنې فعالین ژورنالیستان په هغه وخت کې ویښ شي په هغه وخت کې بیا خپل غږ پورته کړي چې اصلا اړتیا نه وي مهمه مسله دا ده چې موږ باید لومړیتوبونه وپېژنو موږ ډېر کله خپل لومړیتوبونه هغه حقیقت چې چېرته باید ورکړل شي هغه اګنور کړي هغه مو له پامه غورځولي اصلا هغو ته توجه هم نه کوو موږ ډېر کوچني موضوعات راخلو ګوري مهمه مسله دا ده چې اول صحیح ده د ولایت په کچه به ډېرې خورا زیاتې مسلې وي ډېرې ننګونکې مسلې به وي شاید ډېرې داسې مسلې وي چې د دې ولایت په کچه د ډېرو کسانو یا د ټولنې په کچه د ډېرو کسانو ژوند وګواښي خو مهمه مسله دا ده چې موږ باید خپل لومړیتوب درک کړو چې موږ باید په څه شي باندې پانګونه وکړو په کومه مسله باندې پانګونه وکړو کومه مسله راپورته کړو تاسو مخکې د ټرانزیټ مسله یاده کړه مهمه مسله وه مهمه مسله دا حیاتي ارزښت لري نه یوازې د خوست دپاره بلکې د افغانستان دپاره برېښنا مسله وه الحمدلله نږدې تر ډېره بریده دا ستونزه حل شوې ده د میدان هوایي مسله وه تر یوه بریده دا ستونزه حل شوې ده اوس موږ باید په دې باندې پانګونه وکړو موږ باید په دې باندې خپل غږ پورته کړو چې څنګه کولای شو چې په خوست کې شته کدرونه په مرکز کې وګمارو یوه مسله مهمه مسله ده چې انګار صاحب ورته اشاره وکړه ګورئ کابینه کې یوازې د کسانو ګمارل مهم نه دي چې د وزیر په توګه د یو څوک په کابینه کې لرم خلاص نه مهمه مسله دا ده چې په تصمیم ګیری کې د خوست افراد او اشخاص وي مهمه مسله دا ده چې هر هغه تصمیم چې په ملي کچه په مرکز کې نیول کېږي باید په هغه کې خوستوال موجود وي یوه بله بدبختي هم دلته موجوده ده هغه دا ده چې زه واضح وایم او شاید انګار صاحب کاظمي صاحب تاسو درنه لیدونکي هم زما سره موافق وي زموږ خوستوال له سټو نه اخوا کار نه کوي اخوا وظیفه نه کوي مسله دا ده چې موږ ډېر کوچنی فکر کړی دی موږ دپاره خوست هر څه پرېږي موږ باید ووځو موږ باید په ملي مسایلو کې ښکېل شو موږ باید په کابل کې دنه ترسره کړو یعنې دا په دې معنی نه ده چې موږ دلته ظرفیت نه لرو موږ دلته قدر نه لرو موږ ماستران هم لرو تاسو باور په خدای وکړئ چې زموږ همدغه کسان چې په خوست کې دي په دغه یوه محدوده کې ژوند کوي که کابل ته لاړ تر نور به ښه ځلیږي دوی د وزارت وړتیا لري دوی د ریاستونو وړتیا لري دوی د سفارتونو وړتیا لري خو دوه مسلې دي یو دا چې په ولس کې هغه دا ده چې دوی خپل هیله هغه امید بایللی دی دوی خپل غږ نه دی پورته کړی دوی په لومړیتوب نه دی پېژندلی او بله مسله دا ده چې موږ په مرکز کې په تصمیم ګیری کې څوک نه لرو زموږ لکه مخکې چې ورته اشاره وشوه موږ باید
سیستم ته داخل شو مونږ باید په سیستم کې چې په متداومه توګه له ریاست جمهوریت سره او مجموع کې هر کسان چې هغه کلیدی اشخاص دي او د هیوادنیو مسایلو باندې آگاه او خبر دي او همدارنګه په ګمارنو کې مستقیما لاس لري او یا واک او صلاحیت چلیږي یا خبره چلیږي مونږ له هغو خلکو سره باید رابطه پیدا کړو. مهمه مسله دا ده چې مونږ له دغې محدودې باید راووزو. مونږ باید لومړیتوب وپېژنو او په تصمیم ګیریو کې او هغه کسان چې پریکړه کوي هغې کې کلیدي اشخاص کسان ولرو. ډېره مننه منګر صاحب، تاسو بیا هم راګرځو. ښاغلی فرهاد صاحب، تاسو نه ځینې وخت یا ځینې وایي چې مونږ د ولایت په کچه خپل سم غواړو، حقوق غواړو، او که چیرې کوم ولایتو ته د کدرونو په تناسب سهم ورکړل شي، ستاسو په اند دا به منطقي نه وي؟ مننه کوم، ښه پوښتنه ده. اصلا زه بیا هم په هغې تیر باندې ټینګار کوم، تکرار کوم. اصلا کې موږ مخکې هم د وزیرانو د نمایندانو وزیرانو د معرفی نه هم مخکې تقریبا څو ځله ما مرکه یا ټلیفونه میډیا سره په تماس کې دا خبره یادونه کړې ده او په دې موږ ټینګار کړی دی چې موږ باید فرد محوري ته ژمن نه شو، موږ باید سیستم محوري ته ژمن شو او هغه سیستم قائم او کابینه چې ده هغه باید غیر سیاسي وي. غیر سیاسی، غیر سیاسی په دا معنا چې د سیاسي ډلو افرادو ترمنځ او یا هم د قومونو سمتونو ترمنځ باید ونه ویشل شي. اصلا کې که علمي بحث موږ کوو، ټیکنیکل بحث موږ کوو، بیا دا چې دلته باید ټول تقررات چې دي، مقررې چې دي، هغه باید په وړتیا او شایستګۍ وي، شایسته او سلاری وي. که چیرې کې تقسیماتو ته خبره راشي، سمتونو او یا هم حزبونو ته، ډلو ټپلو ویشو تقسیم ته، او یا هم هغه د په عام اصطلاح به ووایم چې سهامي شرکت جوړ شي، دلته موږ بیا سیستم ته ژمن نه یو. ملګرو، موږ که غواړو چې موږ خپلواکه بنسټیزه رغنده او مضبوطه اداره ولرو، دلته موږ باید په سیستم کار وکړو، سیستمونه ایجاد کړو، په ټولو اداراتو کې هم سیستمونه ایجاد کړو. خو بیا هم لکه څه رقم چې په نویو وختونو کې کوم تقررات یا مثلا نماندان معرفي شوي دي، لکه څه ډول چې موږ مخکې هیلې لرلې په هغه ډول نه دي. خو بیا هم د شرایط که موږ وګورو، موږ خپل مرکزي حکومت او یا هم خاصتا په ځانګړي ډول آرک وګورو، او د آرک هغه چیلنجونه چې دوی ورسره مخ دي، نړیوال، سیمه ایز او داخلي چیلنجونه مخ هغه دي، بیا هم باید موږ یو څه نه څه بارات ورکړو. د دې چیلنجونو نه د وتو په خاطر ځینې مصلحتونه سره دي، چې مصلحتونه هم دوه ډوله دي. کله که موږ مطالعه کوو، دوه ډوله دي، یو مضر دي او یو غیر مضر یا مثبت مصلحتونه دي. کله چې مضر مصلحتونه مراد کیږي او یا هم پلل کیږي، هغه هم هغې په مقابل کې په تقابل کې داسې چیلنجونه او یا هم داسې خطرونه موجود وي چې نسبت د هغې مضر مصلحت نه چې وایي نه مني، هغه ډېر موږ ته خطرناکه تمامېږي. نو بنان موږ باید ځینې مضر مصلحتونه په دې شرایطو کې غاړه ورته کیږدو، سره د دې چې مناسب نه ده. خو بیا هم نسبت د هغو خطرونو چیلنجونو چې موږ ورسره مواجه یو، زموږ نظام ورسره مواجه دی. حکومت نه یو حکومت دی، یو نظام دی. زموږ نظام ورسره مواجه دی، زموږ سیستم ورسره مواجه دی، زموږ آینده ورسره مواجه ده. باید د هغې ته په کتو سره ځینې مضر مصلحتونو ته غاړه کیږدو، دا یو مجبوریت دی. اگر سر کوم دې موضوع لیک پاتې کیږو، کچېرې پرته له کدرونو دا چاره ترسره شي، یعنې ولایتو ته سهم ورکړل شي، فکر نه کوئ چې د کومونو تر منځ به نفاق ته لاره هواره شي؟ یو خو دا چې که موږ تاسو سره دی چې موږ دا دعوا لرو که نه چې موږ افغانستان ډیموکراتیک جمهوریت دی، څه د په نوم باندې ډیموکراتیک جمهوریت دی؟ ولې زموږ دا ټولنه چې ده دغه په مخه ډول ولسواک فیصله ولسواکي په دې باندې حاکمه نه ده، ځکه اول خو دلته ګوندونه نشته. موږ تاسو ګورو ټاکنې مو په هغه سیستمونو باندې نه دي لکه په نورو هېوادونو کې چې دي. که چېرته موږ دلته قوي ګوندونه لرلی، لنډ پاکستان وګورئ، یا پیپل پارټي ګټي، یا د نواز شریف یا عمران خان ګټي، یا داسې په امریکا کې، په نورو هېوادونو کې، یو خو دغه لویه ستونزه دا ده. که چېرته موږ دلته قوي سیاسي ګوندونه درلودی، نو دغه سوال هم نه پیدا کېدو چې مثلا ځکه ګوندونه دي هغه کوم ګوند چې قدرت ترلاسه کوي، یا په اصطلاح جمهور رئیس کېږي یا صدر اعظم کېږي،
هغه د دې سیستمونو په حساب باندې ځکه ځینې ځینو کې ریاستي دي ځینې کې صدارتي سیستمونه دي دا نه بیا دې ته ضرورت نه پیدا کېږي هغوی خپله کله چې دی یا یوازې د ګوند پر رایو باندې چوکۍ ګټي او یا وړو وړو ګوندونو د رنځان سره په اختلاف کې راولي که دا مسله وایي نو دا چې نشته افغانستان بیا سنتي ټولنه ده یوه طرف ته سنتي ټولنه ده بل طرف ته زموږ دلته مسلط ده زموږ خپله د اسلام مقدس دین دی دې ټولو ته په کتو ځینې وختونه موږ باید د یوه ولایت په حیث باندې بیا خپل سهم وغواړو د یوه ولایت په حیث باندې هم کلتورونه لرو هم ظرفیتونه لرو هم دلته که چېرته موږ هغه ټولې نورو ولایتونه هغه اوله درجه ولایتونه چې دي په چې هغې سره زموږ ظرفیتونه زموږ امکانات زموږ هر څه پرتله کې د هغې په قطار کې موږ درېږو کله چې هغې په قطار کې درېږو نو موږ دپاره دا اطمی نه ده چې موږ ته د خوست په نوم باندې ولې موږ هم همداسې سیاسیون لرو همداسې کادرونه لرو همداسې ډاکټر لرو همداسې انجینر لرو داسې یعنی لږ تر لږه دوی چې کله د اوسنی حکومت ته ګوره چې د اوس څه ډول حکومت تشکیلیږي دغه هم دمغه په دې باندې نه تشکیلیږي چې څوک ښه انجینر دی څوک ښه ډاکټر دی سهم یې ورکړی دی 50% یې تا دی یا 80% یې تا ده 10% یې ده ده 2% یې دی ده 1% یې هغه ده هر څوک یې رامعرفي کوي هر څوک یې رامعرفي کوي نو هغه حالت ته چې موږ ځو چې د دې نه بیا قومي تشنج راشي یا به ستونزه رامنځته کړي یا به بله ستونزه یا به سمتي ستونزه رامنځته کړي یا به ژبنۍ ستونزه رامنځته کړي افغانستان اوس په هغه کچه باندې نه ده چې موږ د دې نه وویرېږو ځکه ټول ویش دی قدرت باندې اساس باندې شو یعنی انګار صاحب تاسو وایئ چې په وروستي جوړ شوي سیستم کې همدغه اندېښنه په یقین بدله شوه دا خو معلومه خبره ده موږ به تاسو وګورو چې د اوس څوک مقرریږي په دې باندې تاسو په ټولنیزه میډیا کې په ټویټر او په فیسبوک او په نورو یا په دا خپله په ټولنیزه میډیا کې چې د بحثونه کېږي مستقیما د دوی هغه هغه ښیي چې ګوره لکه مخکې چې استاد وویل چې مثلا د یو نفر دپاره د اتم نم لسم فرمان ده چې ورکول کېږي هغې زه ایسته که دلته یې که زه ایسته که دلته یې که هلته یې مقرر که دلته یې مقرر که یعنی دغه سیستم اوسنی سیستم چې دی دغه موږ شک نه بلکې ګمان هم نه بلکې یو حقیقت دی چې دغه کابینه چې جوړېږي په همدې مصلحتونو باندې به جوړېږي یو ته به د قوم په نوم ورکوي ته ازبکی ازبکو کې موږ غنډه لرو بل دا چې ملي مشارکت وایم هم دی ته ملي مشارکت وایي دی ته چې ته به د ټولو سمتونو د ټولو قومونو د ټولو ولایتونو برخه به پکې تمثیلوې که چېرته ملي مشارکت مسله دوی یادوي یا ټول شموله یادوي خو همدې ته وایي که نه جرمی دوسیے خبر وکړي د څرنګوالۍ له لوري ونه څړل شي یا لویې څرنګوالۍ ته ونه سپرل شي تر رایې باور ته د باور رایه ورنه کړي د ولسمشر له لوري د دا ډول شکمنو څیرو معرفي کول کابینې ته ور پر وړاندې د ولسي جرګې دا ډول غبرګونونه ستاسو په اند دا به بیا هماغه خنډ او ځنډ رامنځته نه کړي د کابینې په جوړښت کې بالکل بیرته موږ خپلې خبرې ته راځو خپل بحث ته راځو د دغه تشنج اساسي علت همدا ده چې د مصلحت په اساس دغه کار شوی دی کله چې د مصلحت په اساس دغه کار کېږي یعنی شایسته سالاری لیاقت وړتیا په پام کې نه نیول کېږي دغه ډول معاضلې به راپورته کېږي د دغه کس په اړه چې د اطلاعات کلتور د وزارت لپاره پیشنهاد شوی وړاندیز شوی دغه تشویشونه هم شته چې دغه کس له ایران سره رابطه لري او دا به تر ډیره بریده هڅه وکړي چې په افغانستان کې د ایرانی فرهنګ د ترویج او دودولو لپاره خپلې هڅې ونسپموي مسله دا ده چې هغه ټیپا چې کوم راپور خپور کړی و یو هغه دا و چې اکثره وزارتونه اکثره کلیدي ادارې د سرپرستانو له لورې رهبري کېږي مسله همدا ده دا په خپله یو تشنج دی نه یوازې دا چې شاید دغه کس جرمي سابقه ولري جرمي دوسیه ولري شاید په یو نورو مسایلو کې ښکیل وي مسله دا ده چې د دغه شخص په اړه
یو نوا ټولنیز بدنظری هم شته بدګمانی شته بدګمانی هم دا چې په دغه تور پورې کیږي چې دای به ونشي کولای چې په هغه ډول چې د افغانستان د فرهنګ د غنا لپاره کار وکړي یا د افغانستان اصیل فرهنګ وساتي دای به د نورو فرهنګونو ترویج او دودولو دپاره او د غني کولو دپاره هڅه وکړي زموږ وړاندیز دا ده چې اگر سم ورته اشاره وکړه چې زموږ ټولنه سنتي ټولنه ده دلته د وړاندې دغه مسله رایجه شوه خو مهمه مسله دا ده چې صحیح ده شاید کدا یوه جدي ستونزه هم موږ وبولو موږ باید په تدریج سره له دغې بحراني حالت راووزو درسته ده که په 15 وزارتونو کې یا په 20 وزارتونو کې دغه لاس 15 د مصلحت په اساس باندې وي دغه لاس دې د لیاقت او وړتیا په اساس باندې وګمارل شي تاسو وګورئ صحیح ده پارلمان کې شاید د مصلحت په اساس وشي بدبختی دا ده زموږ په کلیدي په امنیتي ادارو کې هم دغه کار د مصلحت په اساس باندې ترسره کیږي زموږ په ملي امنیت کې هم د مصلحت په اساس باندې کسان ګمارل کیږي بدبختی هم دا ده چې دلته موږ د لیاقت په اساس کسان نه ګمارو بلکې کسان د شناخت په اساس باندې د حزب په اساس باندې د هغه مصلحت په اساس باندې چې له وړاندې ترسره شوی دی یو تفاهم شوی دی یغه په اساس باندې ګمارل کیږي یو خدا منګر صاحب چې یاده مسله به د ټولنیز تشنجات لامل شي هغه ټکرونه به رامنځته کړي یا غبرګون رامنځته کړي بل دا چې د کابینې په ځنډ کې طبیعي خبره ده ما مخکې ورته اشاره وکړه چې تیر کال یعنی په تیره دوره کې هم ډیر وزارتونه غالب ګومان انګر سم داسې و چې تر اخره پورې د سرپرست وزیرانو له لوري رهبری کېدل شاید دا مسله اوس هم داسې پاتې شي د دیپا یو تشویش هم دا و چې ډیر وزارتونه ډیر کلیدي ادارې د سرپرستانو له لوري رهبری کېږي دا یو ګورې کوم ګورو په سیمه ایزه کچه او په نړیواله کچه د افغانستان هغه سیاسي پرستیج ته هم ډېره غټه صدمه رسیږي دا په دې معنی یعنې هلته هغه تصویر او تصور چې د افغانستان د سیاست په اړه دی د افغانستان د کورني سیاست په اړه دی د افغانستان د سیاسونو په اړه دی ډېر بد دی هغوی وایي چې تاسو یوه کوچنۍ معضله هم نشئ حل کولی سیاسي معضله نشئ حل کولی تاسو به څنګه وکوئ شئ چې مثلا په یوه سیمه ایزه مسله کې چې خورا ډېره حساسه مسله وي په هغه کې په سیمه ایزه کچه ډېر هېوادونه ښکیل وي ډېرې ډلې ښکیل وي او بیا یو نړیواله مسله وي په هغه کې به تاسو سهیم شئ په هغه کې به مثلا تاسو مداخله وکړئ او حل به یې کوئ مسله دا ده چې دغه مسلې ته باید زموږ ولسمشر او همدارنګه ډاکټر صاحب عبدالله او نور هغه کسان چې په تصمیم ګیریو کې ښکیل دي په اساسي تصمیم ګیریو کې ښکیل دي هغوی باید توجه وکړي هر هغه څه چې دغه ملت ته بدبختۍ راوړي هغه باید نه یوازې چې د مصلحت په اساس حل نه کړي بلکې په هغه ډول چې په رښتیا هم هغه ستونزه هغه مسله په اساسي ډول حل کوي باید توجه ورته وکړي مننه منګر صاحب له تاسو بیا مننه زه د ښاغلي فرهاد صاحب په لوري فرهاد صاحب ولسمشر غني ته وړاندیز شو چې په کې د شیزید پوهنتون هماغه کومه د مستری پروګرامونو ایجاد و او د خوست ولایت اوله درجه ته ارتقا و او د هغوی اداري تشکیلاتو لوړول و په څنګ کې د غصب هغه مسله چې د شنې خونې کومې غصب شوې هماغه مسله وه د ویل کېږي چې کارونه په ولسمشر له لورې شوي و البته هو ورته ویل شوي و دغه غوښتنو ته خو څوک باید مرکز کې د دغه مسلې تعقیب وکړي او که په خپله به همدا چاره وشي اصلا کې مخکې چې باس وشو چې د پښتنو لپاره یو واحد ثابت ادرس شتون نه لري یو منظم سیاسي تحرک او یا هم د سیاست د علومو یا د سیاست پر اساس داسې یو چې موږ په خوست کې نه لرو چې هغه په مرکز کې په ټولو سیاسي مسایلو او مصلحتونو کې دخالت ولرو او یا هم لاسرسی ولرو هغه هم یو دا نقطه ده چې لکه تا چې اوس پوښتنه وکړه دا هم د هغې سره په رفت کې راځو دې ته چې کله چې رئیس جمهور تلو حتی د ژمنه همدا وه چې زه به د خوست شهزاید پوهنتون ته ارتقا ورکوم د خوست شهزاید پوهنتون به په نړیوال ستاندرد برابروم د کمپاین په وخت کې همدا ډول به د خوست هوایي ډګر چې دی هغه په نړیوال ستاندرد برابروم او دوسیه به یې څېړم او حتی قضایي عدلي ارګانونو ته به مثلا معرفي کوم همدا ډول د ترانزیت مسله ډبره ما ایښي ده او دا ژمنه درسره کوم چې دا به زه کوم پاتې شوه اوس د دې وخت را رسېدلی دی چې زموږ وکیل صاحبان چې هلته په مرکز کې
کړي نسبت دی دلته دی یو منظم سیاسي شتون او واحد ادرس نه هلته یو دوی کولای شي سره د چې دلته نشته وجود نه لري خو دوی دا کولای شي چې هغه ژمنه بیرته چې دوی تکرار کړي رئیس جمهور دی دوی سره تکرار کړي وای کړي د دوهم ځل د انتخابات په وخت کې شاید تاسو په جریان کې وای هغه وختونه بیرته باید د منظم پروسیجر یا د منظم سیستم لمخې د منظم پلان لمخې وار په وار تعقیب شي او که تعقیب نشي دا دوره بیرته بیا هم تیریږي همدا ډول ته مثلا کله چې رئیس صاحب جمهور لاړو پاکستان ته چې د یو سفر لرلو په هغه سفر کې ما یو لیکنه وکړه پوسټ مو کړو د غلام خان د بندر په ارتباط نه چې ما دوی ته وریاده کړه چې سره دي چې په اجنډا کې نه ده نیول شوی خو په دې د غونډې یا د کانفرانس په څنډو کې په دې مسله بحث وکړي رئیس جمهور بلاخره دغه تقریبا یو 200 پوسټونه وشول د غلام خان بندر په ارتباط نه هغه پوسټ شیر شو پوسټ شو بلاخره د پاکستان کې زموږ سفیر چې دغه مجبور شو راغلو دلته رئیس جمهور حتی مسئول چارواکو اکشن واخیست د موضوع ته توجه ورکړه بلاخره د دې نه وروسته وکیل صاحبانو په دې باندې فشار واچولو چې موږ یې مننه ترې کوو بیا هم لکه څه ډول چې دوی د غلام خان په بندر کې تر دې دمه پورې عملا ثابت پاتې شول همدا ډول په تشکیلاتو کې ثابت پاتې شي همدا ډول په پاچا خان پانتون کې ثابت پاتې شي همدا ډول د شیخ زید پانتون په ارتقا کې ثابت پاتې شي همدا ډول د خوست کې د یو منظم سیستم او یا هم ثابت او واحد ادرس په جوړولو او ایجاد کې ثابت پاتې شي زموږ هیله همدا ده ډیر مننه کوم آزاد ډیر مننه لا درنو ګډونوالو لا درنو اوریدونکو لیدونکو چې موږ سره بس واورید موږ بس سمدلته پاتې راسي په نننۍ بس کې موږ موضوع دا و چې په نوی جوړیدونکو کابینه کې به د دولت له لوري د شایستګۍ یا هم د سلاری هغه حیثیت له منځه ولاړ شي یا هم نه او تر څنګ به د خوسمیشتو هماغه اندېښنې چې لکه څه ډول چې تېرې دورې تېرې شوې دي او دوی ته خپل حقوق نه دي ورکړل شوي او یا هم د بهرنیو هیوادونو لاسوهنې او یا هم د هغوی فشارونه په یاده کابینه او ګمارانو کې په همدې مو بس درته لره له تاسو ډېره مننه ښاغلی انګار صاحب چې په خوست کې چې لیکوال او ژورنالیست او د سیاسي چارو شنونکی او صاحب ګل فرهاد په خوست کې د سیاسي چارو شنونکی او روحان فکره او دروند استاد خلای ماستر فاروق جان منګل چلم سره په دې بس کې ګډون وکړو له تاسو له دوی ټولو مننه کوم لا پر بل بس بیا چې مونږ نوې موضوع ترځو ترغه مونږ ته اجازه راکړي چې چارو د خدای په امان.